خدایون کدوم کوم خو راغلی او جرار پارک تا کم چې سینا پورې غاړه دی پټې ډارې کې سابېږي خو کتا څنګه وایو دل دل دی یو ډېر زیات بهترین لوکیشن دی کم چې د حجرا ریسټورنټ په نوم باندې یو ریسټورنټ جوړ شوی او تاسو یقین وکړئ زه فرسټ ټایم رالم او زما چې کله نظر پرې وتنو ډېر زیات د کلاس ویو ده یو درې سواد د زه خپل ملګري کیمرامین ته وایم تاسو به دې ویو وښایي کم چې د دې هوټل سره په څنګ کې کوم اوبه بهېږي نو یقینا ډېر زیات دلکش نظاره ده دا حجرا ریسټورنټ کې دی دا د ارسلان خان صاحب جوړ کړی دی په خپله پادګي په یوسې کې خو دوی چېر دا ریسټورنټ ما جست انټرټینمنټ لپاره او خلکو لا د انوارمنټ ورکول لپاره جوړ کړی دی تاسو څنګه زوم په سکرین باندې وکتل نو څونه ماشومان دلته راغلي دي د دې دلکش نظارونه چې دی هغه ډېر زیات خونه لري چونکه یو پینډمیک تیر شو خلک د یو عذاب نه ښکار شو او یو وضعیت تیر شو او خلک وس چونکه یو ګورمنټ اعلان هم وکړو د مختلف ریسټورنټس او د سیاحتي مقاماتو د کلاویدو نو دا هم دا یو کړی دا که تاسو ګورئ نو کله تاسو په نیګرام ته انټر شئ نو دې سیټ حجرا ریسټورنټ په نوم باندې دی یو ډېر بهترین نظاره ده او تاسو ته بدلته د فوډ هر یو سټپ کم سونو ویرایټي ټول دلته ملایي اصل خان صاحب د لور خو د یي په خیالې دی وایو یو د دهم وایو یی درد وایي چې څنګه سوچ مو راغی تاسو ډېر زیات مو قتل جیرا زی په دې تاسو ټایم بورډ ته ګولې یو کوم اسکه انټرنیشنل ټچ مو ورکړی دی څه خیال مو راغی د دې ریسټورنټ کولای ودو په خیالې خو تاسو ته ملمانی او مازیګر روزو دلته کې دا یاران دوستان دا اصلي خبر دا پروس کا زما ملمان راغلی او سره کوټې نو وزیرستان نو اوی سره د افغانستان د سنگرانم راغلی او اوی کې بیا دلته کې مونږه شامیانې لګولې وې دا دیوال نه ودغه دغه نه جوړې او پردونه زما زین کې دغه راځ دلته ځنه د ناس زې جوړوم بیا زما زوی وې چې زې رستوران کوله هم دلته کې نو بس هغه رستوران کولاو کو د ټولو نه غټه خبره او د پیدې خبره او د غټې خبره خدا ده چې هر سړی نن په منډه ده د رزق په چکر کې مونږ یو په منډه وو څو بل په منډه وو نو ما جګر ټایم کې زموږ سونه د یاران دوستان خپلوان رونه دي راغون شو دلته کې د ماخام پورې هغه مونږ ګروپ برابرۍ ګپې شپې و لګو د بهر مېلمانه کرا ځي هغې ته هم یو خپلې وې ځکه د لنډکي نه راواله د منګورې پورې تقریبا داسې وې په دې ایریا کې داسې کولاو ځای نشته یقینا بل د خیر د ټولو د غټه د خیر خبرو پکې دا ده چې بیکاری د شپږو کسان غریبانو پکې پکار شي وي دغه پکې د پیدې او خبره ده سر موږ تاسو کوم مینو چې دا موږ کته بډی ګډی زر خو فوډ سټاپ ته ډې خو ویرایټي پکې ده نو کوک چې ته بهر نه راغلې دی او کنه لوکل زما سره کوکان شي دي د ګریل لپاره ځان له دغه سپیشلیست دی او لکه دا شروع د خود 30,000 روپے زیو کو کلور کو متنخوا 30,000 بل اور کو فیصل آباد نے میرا غختے دے دا سوق کے دل تک بل گھر ٹوٹل واگی کی کار کو خود دے ٹوٹل بندے دو وجہ نے بیکار شیو ما یو کستوی رو دا کو کر اللہ غختو او هغه د سیزون تیاری دلته کې نوې شی هغه انټروډیوس کړی دی چې تقریبا اوس زیاتره خلک د هغې دپاره راځي چې کنولکه ورته وایي اوس بله هفته کې مونږ دلته ناسو خندل یو احمد زید بلې ټول ناسو یو بل شی انټروډیوس کوم نو ما لکه دا نوم شی زنانو نوم دی او زمونږ پښتانه یو کلیوال خلک یو څوک به وي چې لکه پلانې راوړه نو ما یې وال ټکو خلک به کوي نو یو بل سر کې نو ما یې نوم ولا بدل کا نو کوکان زما سره ښه سپیشل کوکان دی او زه خپله باندې د هغې وجه دا ده چې خیال ساتم د صفایي او تازه تازه سیزونه وله ډیلي میان ولم تازه روزانه راوړو چې سبانی دغه نه وي چرګان ولم مړزانو پورې هر شی پکې ملاویږي سر اخیری د وې څه پیغام بور کوی دا کتونګو پر مې په ټول دنیا کې تاسو به شمن خلک ګوري یو خدا ویو یقینا د زیات دلکش ویو د ما بخپله منډې د خوښ شو تاسو رنګو کتل ماحول منډې د ورسته کار فار کینو سره مو سیده څه پیغام بور کوی د سیاحانو په نوم باندې چې راغه چونګي کرونا یو پینډمیک تیر شو دلته راشي وکنه خلکو ته بزدا پیغام ورکم خاص کر پاکستانیانو ته پښتنو ته د ټولو نه اولنې خبره اهم خبره چې هغه په خپل ملک باندې خپشي په خپل وطن خپشي اختر تیر شو خو زه به دایم چې د پورونه پورې خو په کلو کې تم کلیوال ژوند کې چې آسانه شو اغستې حالانکه مونږ ورته مونږ دلته ناست وو مونږ ډیسایډ دا کړه چې په جمعات کې ورته مونږ ویناګانې وکړې چې یاره دا لرې کول مې دا سرونه مرونه سرمنې مهرباني وکړي د لارو کوڅو ته د لختو ته مه ګزارئ زیږونه ولا وکنې ښخې کوي خو زمون خلک الله دې ورته هدایت وکړي دې خبرو سره خیال نه ساتي چې د خپل وطن خیال وساتي بل مونږ د الله د جنت په شانتي وطن راکړي چې د سپایي خیال وساتي د دې د شینوالي خیال وساتي غرونه زمونږ خيسته غرونه هغه خو داسې کړل لکه ماته چې جامد کړي دي وای خیال
او کم خلق کوکی چې دا ګټ سی چې هغه په ځان نه خپه کیږي بلکې په وطن خپه کیږي په خپل لار کوڅه خپه کیږي په خپل کلی ولس خپه کیږي هغه قومونه ترقی کوي زما ټولو خلکو ته خواست دی چې صرف سلفش مه جوړیږئ د وطن او د قام سوچ هم وکړئ یو جان مننه سر ډېره مهرباني قدرمنو کتونکو دا هغه ویو ده زما ملګری کیمرامین به تاسو ته وښیي خو زما سره انجینیر احمد دیب صاحب ولاړ دی دوی هم دلته په دې رسټورانټ کې موجود ولو د خپل ماشومانو سره راغلی دی اوله هم چې دی چکر ورکوي دوی سره خبرې کوو چې دوی څه سوچ لري د دې رسټورانټ باره کې او څه وایي چې یاره کوم سیاحان چې سوات روان دي د پینډیمک تیر شو خدا نه خواسته خلک داسې نه چې بیا د ایسوبي صاحب خلک رانه شي او بیا ایسو جوړ شي احمد دیب صاحب دا راته وایي نن تاسو هم راوتی یې چونکې دغه وبا ختمه شوه ختمه ده یا نه ده خو بهرحال ګورمنټ چې د اعلانات وکړه چې یاره دسې ایشو جوړ شو نو سیاحان چې دي ډېر په وافر مقدار خواته روان دي او یقینا ما دا ځای په خپله فرسټ ټایم ولیدلو ډېر زیات اټریکټ کې ودرې څه وایې تاسو ټول اول خو زه چې تاسو ته په خیراله یم ستاسو وزیره کې ستاسو شکرګزار یم چې تاسو رالی او دا داسې یو ځای دی چې یاره دا چاته ډېر معلوم هم نه دی نو تاسو رالی او د دې ایریل فوټوګرافي وکړه د دې ډایرکټ فوټوګرافي وکړه ویډیوز وکړه دلته کې یو دوه درې مین اهم مسلې دي لکه تاسو یې چیرې پینډیمک نو موږ پینډیمک اس اچ فیل کړه نه راي دا هغه وجه ده چې دلته کې دسې دغه ګیدرینګ نه کیږي لکه آیسولیټ کې تقریبا خلک د ټول یو بل نه جدا جدا دي دویمه خبره ده چې لکه دا ډېر یو ښه اپرچونیټي ده چونکه زمدا خلک له غریبانان دي دې کچته منګوري ته یا کالان تال ته ځینو په ترانسپورټ باندې دي 3-4-5000 روپۍ تقریبا خرچه راځي هغه شي دي تر دلته کې فری ملاويږي دلته چې کمی کانې ملاويږي دا پارک چې کم دی نو دي کاسټوم ډېر زیات لورې نو خلکو ته ډېره زیاته پیدا را دوه درې اهم مسلې دي حکومت ته مخ کول غواړم یو دار چې یو دی دلته د روډ مسله دی ترانسپورټ راتل چې دي نو کم سړک چې دلته راغلی دی نو هغه ډېر زیات تنگ دی په کلی کې راغلی جوړ کلی دی په هغه کې راغلی دی نو که دې لپاره سه الټرنیټ روټ اوشي نو دا به ډېر زیات ډیولپ شي او خلکو ته به ډېر زیات اپرچونیټي میلاو شي دویمه خبره داره چې جی دا سیند چې دی نو دا ډېر زیات ګډوډ بهیږي نو که د دې لږ شان د دې د پروټکشن او د دې دغه فکر وشي نو دا به نور هم ډېر زیات ډیولپ شي او خلکو ته یو غټه اپرچونیټي ده چې په کور کې میلاو شي.